د آیا پوهیږئ یوټیوب معلوماتي چینل قدرمنو لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. هدایت کامران له یوې نوې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې یم. زموږ هدف په علمي ډګر کې د هیواد پرمختګ دی. ملګرو، په دې ویډیو کې درته د یو مزیدار پروګرام چې هغه کاین ماسټر ویډیو ایډیټور سافټویر دی په دې هکله معلومات درکوم چې اکثریت ملګري یې استعمالوي خو له یوې جدي ستونزې سره مخ وي. هغه مشکل دا وي چې که پام مو کړی وي نو په کاین ماسټر کې چې کله موږ ویډیو جوړوو او هغه ایکسپورټ کول غواړو نو د کاین ماسټر خپله لوګو هم ورسره راځي، لکه په دې شکل. زه راځم کاین ماسټر خلاصوم. کاین ماسټر ما سره د خلاصېدو په حال کې دی یا د اوپن کېدو په حال کې دی. اوپن شو نو زه دلته ما کوم پروجیکټ مخکې کار کړی په هغې کې زه یو پروجیکټ اوپن کوم. ملګرو، تاسو وګورئ د ویډیو ښي طرف ته پاس کونج کې لیکل شوي دي میډ ویت کاین ماسټر. دا د دې کاین ماسټر پروګرام لوګو ده چې بای ډیفالټ په دې پروګرام کې وي او د کمپنۍ له خوا نه دغه لوګو پکې اچول شوې ده. نو اکثریت ملګري نه خوښوي چې دغه کاین ماسټر لوګو دی د دوی په ویډیو کې راشي، ځکه دوی دغه ویډیو له مختلفو لارو له ملګرو سره شریکوي او یا هم دوی یوټیوب چینل لري او دغه ویډیو هلته پورته کوي یا اپلوډ کوي، نو دا بیا ښه نه ښکاري. نو زه درته طریقه ښایم، هغه را سره یو په یو تعقیب کړئ نو له دغه جنجاله به خلاص شئ او تاسو به وکولی شئ چې په ویډیو باندې خپله لوګو یا نه خراولئ. نو له هر څه مخکې باید تاسې دغه موجوده کاین ماسټر چې تاسو په خپل موبایل کې لرئ دا باید تاسې ان انسټال کړئ. Do you want to uninstall this application? Okay. دغه کوم کاین ماسټر چې موږ سره وو دا موږ سره ان انسټال شو. نو راځم بل کاین ماسټر انسټالوم، خو د پلی سټور له لارې نه بلکې د کروم له لارې او د ګوګل له لارې. نو راځئ ګوګل ته او دلته ورته ورکئ کاین ماسټر انلاک. صحیح. کاین ماسټر انلاک کې مختلف ویب سایټونه را سرچ کړل. نو په دې کې دغه لومړنی سایټ چې کوم دی کاین ماسټر موډ اے پی کې پرو فولي انلاک 2020 په دې باندې زه کلیک کوم او لاندې راشئ تاسې go to download page په دې باندې کلیک کړئ. دلته مختلفې ورژنې دي او په دې کې به تاسې هغه وروستی ورژن چې کوم دی په سر کې راغلی نو په دې باندې به کلیک کړئ 250 MB او دلته به ډاونلوډ موږ سره شروع شي. بلې ډاونلوډ روان دی نو لږه شیبه انتظار ورته کوو تر څو دغه ډاونلوډ موږ سره پوره شي. ډاونلوډ کمپلیټ په دې باندې کلیک کړئ او کوم کاین ماسټر چې موږ ډاونلوډ کړ دا انسټال کړئ. نو ملګرو دا به موږ سره هغه کاین ماسټر وي چې په دې کې به لوګو نه وي. نو راځئ ګورو چې دغه کاین ماسټر چې موږ ډاونلوډ کړ آیا په دې کې د پخوا په څیر د کاین ماسټر خپله لوګو شته او که نه. نو دا به اوس موږ ته معلومه شي. نو په دې طریقې سره ملګرو تاسې کولی شئ چې پرته له واټرمارک څخه یا پرته له لوګو څخه کاین ماسټر انسټال کړئ او په هغې کې کار وکړئ او خوند ترې واخلئ. کاین ماسټر موږ سره انسټال شو. اوپن. اجازه ورکوو. هلو. نو یوه ښه خبره ملګرو چې کله مونږ
هغه کاین ماسټر ان انسټال کړو نو هغه کوم کار چې موږ پکې کړی و هغه پروجیکټ موږ سره بیک اپ دلته راغلی یعنې له منځه لا نړی. نو زه راځم دغه ویډیو باندې کلیک کوم او ګورم هلته چې آیا په دې کاین ماسټر کې لوګو شته او که نه. نو متوجه شئ خوږو ملګرو د ویډیو په یو کونج کې هم د کاین ماسټر لوګو نشته. صحیح. او دا کومه لوګو چې راځي دا د ویډیو خپله لوګو ده. نو تاسو ګورئ چې د کاین ماسټر لوګو دلته نشته او کومه لوګو چې ښکاري دا د موجوده کومه ویډیو چې دلته چلیږي د هغې خپله لوګو ده. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ ملګرو چې ویتاوټ واټرمارک یا بغیر له واټرمارک څخه کاین ماسټر انسټال کړئ او په هغې کې ویډیو ایډیټینګ وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو له ملګرو سره یې هم شریکه کړئ او که غواړئ چې خپله تبصره یا نظر راته پرېږدئ نو د کمنټ برخې ته ورشئ او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو د مهربانۍ له مخې زموږ د ملاتړ او ګډون لپاره چینل سبسکرایب کړئ او له ملګرو سره یې هم شریک کړئ. تر بلې داسې یو ویډیو چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږو تاسې په پاک رب سپارم. السلام علیکم ورحمت الله.